ما جاء في فضل الصف الاول. طالبان ورونو علامه بنوري رحمه الله دلته خبر لیکي اول صف کم یو ده. ګوري طالبان ورونو بعض علما وی چې دا کم حدیثونه راغلي دي چې خیر صفوف الرجال اولها، لدین مراد طالبانو ام مبکر ده، یعنی جماعت ته چې اول سړی راننوت دا اصل کې مراد د اول صف نه. تاسو په خبر پوهیږئ اول صف نه مراد هغه کسان دي چې تر ټولو نه مخکې جماعت ته اول راسي، دا اول صف نه مراد ده. او مشهور دا ده چې نه مراد له اول صف نه هغه څوک نه چې جماعت ته اول راسي، بلکې مراد له اول صف نه هغه کسان دي چې امام ته نږدې ولاړ وي، او په منځ کې چې دا ولاړ خلک دغه صف تر نه مراد ده. او دا خبره راجحه خبر ده یو. او دویمه خبر دا د طالبان ورونو اول صف کم یو ده، دې کې لږ اختلاف سته. طالبانو شامی پر عبد المختار کې یو تحقیق کړی ده، کله چې عمر رضی الله عنه شهید کړل سو لغه نه وروسته به یو مقصوره جوړه سو، له مقصوره داسې یو جای جوړ سو چې د هغې مقصورې شاته داسې محراب غوندې سو جومات نه ویستل سوی، نو هغه کې به داسې چل کېده امام بم په مقصوره کې ولاړو، یو سب خلک بم له ده سره، خاص خلک یې ابادي ګاډان یې حارسین یې پیره داران یې یا به له ده سره دننه ولاړ ول. لکه ګورئ مثلا دا چې ای خواته ننه باسي امام هلته ودرېږي او یو سب ورسره ودرېږي، جومات دا ده د جومات سب دلته ودرېږي. اوس چې د اول سب فضیلت راغلی ده په اسلام کې چې خیر صفوف الرجال اولها، یا نور حدیث فضیلت کې راغلی ده، هغه سب اول د طالبانو د جومات چې مقصوره کې ولاړ ده که دا ده. په دې کې طالبانو اختلاف ده. مختار طالبانو چې جماعت کې له یو دیوال نه چې تر بل دیواله کم صف ولاړ ده دا اول صف ده، ا مقصوره کې چې خلک ولاړ دي طالبانو هغه اول صف نه ده. تاسې په خبر باندې پوه شولئ. نو شامی کې مو یو وخت کې دا بحث کته، هلته علامه ابن العابدین شامی رد المختار کې کتل لیکلې ده طالبانو، ډیر ښه کتاب ده. احناپو ته دې سړیم طالبانو ډیر خدمت کړی ده. زه خپله خو دا طبیعت مې داسې سوی چې اکثره وخت کې نور حنفي کتابونو کې مسئله وګورم داسې د سړي زړه نه پی یخیږي، ځکه دا د تحقیق کتاب ده. بیا چې دی وګوري طالبانو خامخا اړخونو ته فکر کړی او ډیر جامع کتاب یې جوړ کړی ده. الله پاک دې ښه ورسره وکړي. یو لوی خدمت احناپو ته ده دا کړی چې څومره متفرق شامی کومه هغه لري طالبانو ورونو، یعنی ځانګړتیا یې چی ده. مثلا یو ملا به وایي چې ما شامی کتلې ده، نو چې کتلې دي دا د شامی هغه ځانګړتیا چی ده طالبانو. غم دا وي چې کله په فقهاو د احنافو کې ډېر اقوال نقل کړي، یو یو څه وي یو بل څه وي، یو یو څه وي بل څه وي، نو دوی طالبانو جمع د اقوالو کوي، د دغه او د دغه حاصل مطلب داسې راوځي. دا طالبانو ډېر لوی کمال ده پکې چې شامی یې ټول له همدغې نه ډکه کړي، تحقیق یې دا کړی ده. ځه خو یو ټکی تم فکر وي طالبانو، دا په لمانځه کې په جنازه کې داسې نه ده. حنفي فقها وي وي په جنازه کې اول اخرینی صف څوک ده بهتر ده، په جنازه کې اخر صف څوک ده افضل و بهتر ده. او یو ټکی تم بلم، ځکه دا تواضع د اخر صف کې درېدل، نو چې تواضع سوه دا جنازه ده سیده لکه گویا که چې الله ته په شفاعت باندې ورزی، په شفاعت باندې ورزی چې الله ته دا مړی وبخه مونږ تا ته راغلی یو. نو هغه طالبانو چې شاه صاحب کې ولاړې تواضع پکې وي، ځکه مخکې صاحب کې سړي کې یو څه غرور پیدا کیږي، شاه صاحب کې چې ولاړې یو څه عاجزي پکې وي یو. او بل دا د طالبانو ورونو خیر صفوفی دا خو د نرانو د ښځو دپاره، بیا طالبانو اخر صفونه بهتر دي په مانځه کې.
خو دین معلومیږي چې خزي جمعه ترتلوي شي طالبانو خو بیا علما په دې باندې هغه کړای چې عجایز زړی خزي راتللی شي اوس زمانه کې طالبانو متأخرین علما په منع باندې مطلقاً فیصله کړي ځکه زمانه ډیره فاسده سوې ده زمانه ډیره فاسده سوې د فساد د زمانې دی وجه نه ښځو دپاره مطلق بندیز لګول سوی ده ځه یعنی که گوره دا دومره ډیر ثواب سته پکې که چیرته ان الناس لولا ان لولا الناس یعلمون که خلق پوهېدلی چې په اذان او په سپیاول کې څومره ډیر ثواب ده پیدا کړی نه وی مګر په دې چې پچه پې باندې واچوي نو خلکو سره به یې پچې اچولی وي دومره ډیر ثواب ده که دوی په دې پوهېدلی چې ثواب دومره ډیر ده نو هر چا به کوشش کوو چې زی کوم او زه مخکې سب کې درېږم زه اذان کوم که دوی ته پیدا کېدن څوک به کړی پچه به یې پیا چولی ځه باب ما جاء فی اقامة الصفوف طالبانو د دې باب مقصد شی ده یو ټکی تم فکر وی طالبانو اقامت تسویه د صفوفو څه ده دا حق د امام ده تسویه د صفوفو دا په ذمه د امام باندې ده او دا له سننو د لمانځنه ده تل د امام سی په مذهب ګوره دا سپونه سیده کول دا واجب سنت دی د موږ د احنافو د شوافیو په رایه باندې دا سنت دی خو تسویه په چا ده طالبان په امام باندې ګوره امام چې په محراب کې ودرید سپونو ته براګوري ای ای خدسا لګرادسا سامسا ستو دا طالبانو په امام باندې چې صفونه به برابرۍ په ذمه د امام باندې ده خو افغانستان کې طالبانو دا هم د پښو لاندې ده دا هغه بازاري ټولنه کې خو الحمدلله چې دلته حدیث ډیر رواج دي کېدلی سي په بدوی ټولنه کې که امام داسې وکړي طالبانو بیا ورته وی وایي موږ ملام نه یاره وابي سوی غوندې ده داسې د وابیانو کارونه کوي ولې څه چل کوي وایي دا صفونه برابر کې خو بس الله اکبر کوه که نه نه تسویه د صفونو څوک ده دا طالبانو سنت ده نو چې سنت سوله او دا په ذمه دي چا باندې ده علامه بنوري رحمه الله دلته بحث کوي د علامه د دور المختار نه هم نقل کوي د نورو حنفي فقهاو نه هم چې تسویه د صفوفو په چا باندې ده دا د امام ذمواري ده یو مسله طالبانو او دویمه مسله طالبانو دا ده طالبانو یو حدیث کې راځي بخاري کې مستا ابو داود کې د نعمان ابن بشیر حدیث ده کنا نلزق الكعب بالكعب مونږ به لګول کعب ته طالب جانه ودرېږه څادر دې لرې که تم ودرېږه طالب جانه تم ودرېږه څادرونه هم لرې کوي نږدې سره وایي څادر من نیسته که اوس ګوره طالبانو نعمان ابن بشیر داسې وایي کنا نلزق الكعب بالكعب یو له بل سره کعب ولګوئ ولګوئ ها اوس ګوره طالبانو والرکبه بالرکبه زنګونه هم سره ولګوئ كنا نلزق الكعب بالكعب والركب بالركب والمنكب بالمنكب وقام له وقي سر ولقوي داخو مواغو ك تور تراست الف جانا تمنز ولكين بغلان مولانا صدر دي لريكا صدر دي خواه توان شوا زا ولقوا من تم را گورينو نوست طالبانو دوی وایی چه تکلوف کهی طالبانو اوس خا کلنا نلزق الكعب بالكعب والركب بالركب والمنكب اوس به منکب څنګه لګی ګوره د دې دوا ملګرو چې د ده طرف ته ولاړ دي څوک یې لګېدلې عزد د ده څوک دی منځیني د منکب د طالبان ای د منکب د دغه عزد ده نو خدای به اوس څنګه برابري مجبوري میز ورته کیږدو چې جیک سي چې ورسره برابر سي
کینه وس زیارت څوک خپل جی کی کینه وس طالبانو علامه بنوری رحمه الله دلته یو ډیر ښه علمی تحقیق کړی دا وی دا و زمانہ کې چې ځان مدعیان د دې بلی چې موږ په حدیثو باندې عمل کوو پیژنې خو کنه نو دوی وایي چې دا ځان مدعیان د دې بلی چې موږ په حدیث عمل کوو تاسو په حدیثو نه روان تاسو طالبانو فکر ته پام وی الحمدلله دا طالبانو افراط او تفریط بنه کو په من کې مفریتین ستاو په غوي کې مفریتین افراط کو تاسو طالبانو فکر وکئ چې څومره بابونه موږ او تاسو بخاری شروع کړی او ترمذی خامخا طالبانو کنن دی موږ هغه د سبا دی غوي یعنی بیل حدیث باندې د سه حدیث مسله خو نه دراغلی چې موږ غلطه پچا عمل نه کړی نو موږ ولی اهل حدیث نشولو ولی موږ طالبانو هغه څوک نه سوچ د رسول الله په حدیث معامل وکسو کنه ار باب چې کوي طالبانو موږ وی دا حکم د پکې نه خدا په حدیث عمل سوکل بیا موږ ته ولی ویل کیږي چې احنا په اهل رائے دي هیڅ کله طالبانو نه دي نو افراط او تفریط باید ونسی طالبانو ورونو موږ هم په حدیث باندې عمل کوو دا کتابونه چې وایو د همدې لپاره وایو اوس مثلا نن بخاری کې تیر سو چې دا مثلا موږ وی چې دا منسوخ دلته نور حدیث لدی سره غلی موږ په غو عمل کوو په دې موږ نه کدا معنا خو نه چې موږ بيخي حدیث پرې کوو خام نو دوی وای ډیر تکلفات کوي وی دنیا کې دوه خلک ډیر مشکل جوړي یو اهلی ظواهر اهلی ظواهر ظاهر دی لابسته ګوري لکه دوی وای کنا نلزق الكعبه دلته لزق نه معنا په وسواله راغلی دا په وسواله ډیر حرج واقع کیږي طالبانو دا زنګونم چې بیا لګی کعبم لګی حرج کیږي کنا نلزق الكعبه بالكعب یو او اهل بواطین څه دي چې د الفاظو نه باطینی معنا اخلي دام طالبانو چې دي باطینیان و یو گمراه ډله ده طالبانو دواړه مشکل جوړي شرعی ته علامه انور شاه کشمیری وای وای مر دلته چې ته وای چې دا بی دي چا دی پاره ده د الزاق دی پاره ده نو مررتو بی زیدین څه معنا لري اصلي معنا یې راته وکړه د مررتو بی زیدین حقیقي معنا یې چی ده زید کته پروت زو پاس پسیره پیتیر سو خمرر تو بی زیدین خدا معنا ده کنه چې ته وې کنا نلزی قل کعبه بل کعب دا بی چې د لزق د لزوخ په معنا باندې راخلی مرر تو بی زیدین څه معنا لري خو زید پروت زو پاس پیتیر سو دای معنا ده تلی حقیقی معنا خو ادا ده خودل ته دا معنا تیر مراد ده نه زید تل تناس زی څنګه تر سی تیر سو صحیح شو کنه دلتم کنا نلزی قل کعبه بل کعب دلته طالبانو دا لزوق د معنا تسویه مراد ده یعنی دا مطلب ده چې مونږ به لګول مونږ به برابرول کعب له کعب سره برابر ما تاسو ته بل ورځ ویلی ول الله پاک دې طالبانو دلته علم ډیر کی تاسو نن پوښتنه کوم طالبانو دا اوس تاسو جمعه ته نن اوسئ په سوونو مسلمانان وی سب له چینه برابرې دوی له پنجینه طالبانو دې سب برابرول بل پوندې نه شروع کیږي پنجه ته اعتبار نست طالبانو به دي چانه برابر سي او تاسو فکر وکئ طالبانو انسانانو کې جګي وګده لاندو وګده وی کنه نو که پنجه سره برابر کې طالبانو دا ساق څه ده دا جینا دا طالبانو به څه رقم تخکاریږي مخ کې ورسته او کدا برابر وي د سي سب ته ګوري سخوان کې به ډیر خخکاریږي خبر پوي سولي نو اصل کې تسویه د سب باید دي چانه راسي د پوندو نراسی طالبانو نلزق الكعبه بالكعبه والركبه بالركبه والمنكب بالمنكب د دې مطلب دا ده تسویه مراد ده صفونه برابر کوي او یو خبر دا ده طالبانو ورونو ممکن ډیر اپراتیان ستا دا خو هغه د لزوق نه مراد علامه بنوری رحمه الله وی دلته چې څوک مراد ده تسویه او پاتی سو طالبانو دا بلا مسلا فصل با پا ما بین دا قدمینو کی چوم ری گوری دی منگ دی احنا پو کتابونو کی رازی چلور گوتو کدر تا یو فصل دا طالبانو فصل مکرو دا چه پیخی دی جختی نیولی دا مکرو دا پا نسائی شریف کی حدیث رازی لغن علماء استدلال کی مکرو دا مفاصله با چوم ری اگر علماء د دې په خاطر چلور ګوتی وایي دوی وایي تاسو څه حدیث دلیل لري حدیث دلیل نه لرو چې فصل رانسی
څوک رانسی او آزاد درېدل هغه د انسان پورې تړاو لري چې انسان د تکلف د حالت نه بغیر څه رقم ته ولاړ وي. لکه ګوري یو سړی چاغ د طالبانو غته کته دایمنګ احناف کتابونو کې چې راځي څلور ګوتې به درېږي، دا دا معنا نه چې څلور نه به زیات نه درېږي. دا اوس ایمنګ تاسې په د افغانستان کې یو ملا چې لږ آزاد ولاړي ولا لکه سې وابي شوی ده دا کنه طالبانو آزاد چې ولاړ وي گوری طالبان ورونو تاسی دی دیت کیتا فکر وی چلور گوتینا چلور گوتینا بتنگ نہ دریگی چ فصل راضی بیا فصل بین القدمین راضی. آزاد دری دل ممنوع ندی خو چمرا بازار دریگی ادی انسان خپل طبیعت تو چاخ سړی طالبانو لگغت دریگی دسی کنه پیگی خو کنه ادس طالبانو لگ دسی ددو غوندی ولاڑی دسی بگن غوندی ولاړی کنه او ډنګر طالبانو بیا لګ وړای وړکای ولاړی بل ټکای به نه وایم طالبانو اغو به بیا نو طالبانو ک تنگ ودرېږي کنه کار خرابېږي. دسې هر انسان به تر خپل حالت پورې خپل طبیعت مطابق نو ته دسې ما کوه ګورې دې تم فکر افغانستان کې دسې عادت ته څلور ګوتو نه چې څوک زیات ودرې دوه بیده دسې مشوره ده خدا څلور ګوتو نه دیدې په خاطر ده چې تنگ به نه درېږي. آزاد درېدل طالبانو دا جایز دي د انسان تر خپل هغه پورې ده. یعنی اوس چاخ سړی چې تنګ ودرېږي کېدی سي وغورځېږي طالبان په تنګېږي هغې وچوي هلته خو ډېرې خبرې شته کنه ځه ګوره طالبانو رسول الله سلام چې یوسوي صفوفنا فخرج نبی علیہ السلام دی مونږ سپونه برابر اول تاسو به بیا وای بل ورسته چې دا تسویه د صفوف تعویل چې د امام حق د کم حدیث ته دا حدیث ته کنه فخرج یوما فرا رجلا خارجا صدره خټه راوتلی وا عن القوم فقال ورته وی ویله لتسون صفوفکم یا بخام خبر بروی سپونام او لا یخالفن الله بین وجوهکم یا با الله عز و جل ایتاسی پا مخونو کی مخالفت راولی یعنی طالبانو زرونو کی گوره دا سپونه نبرا براول دی مسلمانانو پا منز که بغض پیدا کی کی دا طالبانو تجربم دا شاریهین طول وی وی کل چی چوک سپونه نبرا بری دیغو مسلمانانو پا ما بیند که بغض عداوت پیدا کی کی زه باب ما جاء ليليني منكم اولو الاحلام والنهى نزدي دي ودريگي ما تلتا سنا اولو الاحلام والنهى يو غدار طالبانو چدا دواړه په یو معنا دي یعنی معنا عاقلان دي ما ته نزدي ودريگي يا نهى عاقلان حلم ولا طالبانو اغه څوک چې اناعت پکيوي معنا تحمل پکيوي او او سیله پکی وی طالبانو ما ته یغه خلق نږدې ودرېږي چې غي او سیله لري او هغه انسانان چې هغه عاقلان وي نږدې دي ما ته هغه ودرېږي ځا مخکې می خان ځا و ایاکم زان و ساتی و هیشات لسواق لشر و شور دی بازارونو نه بازار که چه شر و شور وی تاسی آغا سی شر و شور پا چاکی مکویا پا جمع که چه پا جماعت که او دم شر و شور شروع سی تاسی آغا سی شر و شور مکوی دلتا طالبانو علامه بنوری سی پا جماعت که ده خبرم لگ لند بحث کردی خود آغا حدیث طالبانو چی الحديث في المسجد ياكل حسنات كما تاكل البهائم والحشيش دا حديث طالبان علما ډیر ذکر کوي په کتابونو کې اصل کې غم د سي تیر سوې طالبان ورونو دی مونږه
امام غزالی سیب دا حدیث به حیال علوم کرا وړی دا ابن الهمام تر ذکر ابن محدث تر سوی خان خدا حدیث فت القدیر کرا وړی او د جمعات خبرو من ای تر کړی دا ده حدیث او روس ته ټول حنفی علما او طالبانو تقلید کړی تقلیدم طالبانو کله کله سړی کن ټول علما او ابن الهمام تقلید کړی صحیح خبردار دا حدیث دروغ دا طالبانو الحدیث فی المسجد یاکل حسنات کما تاکل البهائم الحشیش دا حدیث ات اصل نلری دا حدیث دروغ دا طالبانو جماعت کی خبری کول نو څنګه دی ایمنگو تاسی بخاری کی مسئله را روانه دا جماعت کی خبری کول طالبانو آخرینی حکم ده سره جماعت کی دا خبرو که جماعت ته دی خبرو دی پار راغ لی دانا روا دا که راغ لی عبادت دی پار وروس تا دی خبری کولی بیا پروانه که زان دا خالد الحزات او طالبانو دا خالد مهران خالد ابن مهران نومید ابو منازلی ورته ویلی امام بخاری نه می واورید ان خالد الحزام ما حزان علن قط بخی چپلین د گندلی و این ما یجلس الى الحزام چانو سره بکی ناست فنصیب الی د ته نسبت سویدا و ابو معشر چه د اسمه زیاد ابن کلیب دا طالبانو ورسته بیا ایمن طرف کې براسی که په دویم بخاری کې رازی طالبانو د خالد نوم کې خودل څنګه دی په اسلام کې اکه خالد خدا معنا طالبانو ابدی نوم څنګه ده طالبانو ابدی خو الله ده طالبانو خالد نوم کې خودل څنګه دی علامه ابن الحجر رحمه الله په فتح الباری کې په دې باندې بحث کړی نو فکر کوم کده من طرف تراغي به د ابن حجر نه خبر درته کوم بعض علماي قول په نه جواز باندې کی صحیح خبردار طالبانو جایز ده ځا باب ما جاء فی کراهیت الصف بین السواری باب د پبارد یعنی طالبانو دی ستنو په مابین کې سب جوړول څنګه دی یا دی دوا هغه په مابین کې ګوره دی دوا ستنو په مابین کې چې جماعت کې پایی د دې په منځ کې امام ته درېدل مکرو دی کونج کې امام ته درېدل مکرو دی او عزدادتینو ادو زردل د دروازې دی په منځ کې درېدل مکرو اما مقتدی ته مکرو نه دی طالبانو او منفرد دی پاره ام مکرو نه دی ځا بس طالبانو دا بیا سبا ته یو بل خبر ده ښه خوندوره ده او د هفتې ورځ هم ده که نه